لندې خبر په تړاو د لا بحث لپاره لالمانه د اقتصادي چارچون کې کغلی عبدالهادي فرنګ را سره مل دی. فرنګ صاحب، مننه چې وخت مو راکړ. د پاکستان دغه پریکړه څنګه ارزوئ؟ دا چې افغان سوداګرو ته هر ورځ په سلګونه زره امریکایي ډالر تاوان رسیږي او له 50 ترانزیټي لارو څلورې تړلې دي. مننه تاسو نه او د تاسو همکاران نه. دا خو یو ډیر یو مشکل او هغه پاکستان خو د موږ تاسو یو ګاونډی یو همسایه یو ورور ملک ده. باید دا کارونه سي د پاسپورټ د ویزې هغه ملکونه دي چې هغه سنتي رفت آمد خیخي خلاص بادرونه نه لري، هغوی ته مثال کې هغوی هم اوس خپله مرزونه خلاصوي. دا پاسپورت دم خلق د افغانستان د پاکستان دوه لورو سنتي خلق دي، هغه یو د بل دی خو کورونه لري، خیخان لري، تګ را تګ لري، مریضي لري، هر وخت زیو راځي. په دې سلهاو کالونو کې تګ را تګ هیڅ مشکل نه و. اوس یا دا حکومت راغلی ده دوی وایي چې نه ویزا او پاسپورت، خو دا خبره دوی باید تمکین کې دوی باید کمک وکړي خپل تجارت سهولت راسي. اوس د تجاران یوازې افغانانو ضرر نه کوي، ټول ضرر پاکستانیان هم ده. ډېر د حد نه ډېر اوس هلته مشکلات ده، اقتصادي مشکلات په پاکستان کې ډېر دي او دا ډېر منفي تاثیر لري. تاسو ته بهتره معلومه ده چې حتی ایرتان شیرخان بندر آقینه په دې بندرو کې ټول د پاکستانیانو صادرات اوس هغه هلته هم کم سوي ده. صادرات دوی یوازې چمن دي، مثال غلام خان دی یا مثال شارنو دی، دیخوا انگور عده ده، یا مثال د خوست ببرک تانه ده، یا خپلا دی ترخم دی. ده مرزونه ده ایاتی مرزونه دوه هوادونه دی، یواز ده افغانستان صادرات نده، بلکه طول ده پاکستان سر دیر بیشترین منفعت عطیه درسه منفعت پاکستانیان سر دی. دوی باید درک بود که خپل اقتصاد ته خپل نظام ته که دوی وی چی دی امنیت خبره یا نور که مشکل وی دا خلاص مرزونه ولا اگه دا سینه چی خلق چی مثال خراب کارو که اگوی تا لار خلاص دی دور دیر لار مرزونه دی، سنتی مرزونه دی، باید لار خلاص که خلق ده تجارت ته رونق وره که در دوال ایوادونه چی پدی افغانستان و پاکستان پدی خط پرود دی دوی سره مثال اگه مرزی خلق سره کمک سید اگه نکیگی چی اگوی تا کار اشتغال ایجاد نستی. کار اشتغال که ایجاد نشه بالاخره توپک دی جنگ ده، بدبختی ده، مشکلات ده. خو هغوی ته چې زمینه دی کار، زمینه دی اشتغال، زمینه دی تجارت معیاسی دی، هلته امنیت هم دی، امن هم دی، خلق و سنگ روزی پیدا کی. باید لږ ذره منطقی فکر سی او څومره قراردادونه موږ لرو پاکستان سره، څومره تفاهم نامې لرو، څومره قراردادونه لرو او څومره د بین المللي جوامع هغه قراردادونه تضمین کړه، بیا هم دا مشکلات پیښی مهرباني وکړئ. فرهنګ صاحب، ستونزه په څه کې ده؟ ولې دا مشکلات رامنځته کوي پاکستان تل؟ له دې وړاندې که مو یاد وي د سوداګرۍ چارو وزارت سرپرست پاکستان ته تللی و، سفر یې درلوده او هلته یې د پاکستاني چارواکو سره په همدغه مسله د ترانزیت پر مسله خبرې وکړلې چې په کراچۍ بندر کې د افغان سوداګرو ډېری موټر بند پاتې و. بیا وروسته څو ځلې همدغه برنامه رامنځته سوله د پاکستان له لورې چې کله به یې د تورخم دروازه وتړله، کله یې د چمن دروازه، اوس بیا عین څلور دروازې یې تړلې دي. ولې د خپله تاسو په خپلو خبرو کې ویلي چې پاکستان ته هم زیان رسیږي، پاکستان ولې دغه زیان ته متوجه نه دی؟ باور وکړه زه درته ډېر اخلاص او صادقانه وایم، د افغانستان و پاکستان یا ایران یا د ازبکستان تاشنه د همسایه هیوادونه ټول د افغانستان ورونه دي، ټول یو خلک یو. ګوره زه درته وایم چې افغانستان هیچ چا ته ضرر نه رسوي. په ټول تاریخ کې وګوره افغانستان افغانان چا ته ضرر رسیدلی نه ده. درسته ده چې د دهشتګرۍ د مشکلات ده، دوی نگرانی لري، دا خبره صحیح ده. خو خبره دا ده چې پاکستان 80% صادرات افغانستان تا غوث پاکستانیان تا ضربه ده، در ضربه طول پاکستان تیگیدی. دوی اقتصاد مشکلات لری، البته کار نشته، اقتصاد نشته. دوی باید فکر بکی، دوی باید دست فکر بکی چی اقتصاد تا اولویت ورکی. اوس د وزارت تجارت دوی کار نده، د اقتصادی بخش دوی کار نده. دوی اگه دیدگاه چی دی یا دیدگاه که گوری اگه تجارت تا در سیاسی یا نور موازین مطابقت که یا فشار آله ارتا جوری اوس ده فکر که چی منگ فشار اولو افغانستان تا او افغانستان مثال مشکلات دی. خود سب مش فشار آلی خود یاو لارا نده که تا لارا بنده که نور الله تعالی نور لارنا بندی خلاصتن نور لارنا طول خلق گوز ده ایران ده ازبکستان تاجکستان نور لار خلاصتن دستی نده چه خدای نخواسته که مشکل افغانستان تا پیخش یا کرپشن راسی و خبر داده چه خپل پاکستان تا ضربه ده. مونگ دوایی چون ملت
ملت ته باید خدمت سي. دولت مردان د ملت خدمتګاران دي، باید خپل قوانینو ته احترام وکړي. هغه دیدګاه د یو شخص یو کس وي چې مثال تلیفون کې امر کوي چې دا کار وکړه، دا باید نه وي. قانون مداری سي، قانون ته باید احترام سي، قانون ته باید هغه تفاهمنامه اگر قراردادونه دوی منځ کې دي بغل هغه ته احترام کړي، که نه بیا نوی قرارداد افغانستان دولت مردان داسې وکړي چې نوی قرارداد دوی سره ولیکي او نوري سره پاکستان سره که نورو ګاونډیو هیوادونو سره پاکستان سره نوی قرارداد ولیکي، ورته وایي چې د اولتوماتوم ورکړي که دا مثال و نسی دا نور موږ خساره واخلو و د خلک باید نه حمایت سي. اوس د موږ تجارت ته خساره کوي، همیش په خساره کې ده، همیش په مشکلات ده. اوس څومره دوی فایده لري چې هغه تجار نه دي، ډېر غریب خلک دي د مال چې بیا د کسب کار دي. فرهنګ صاحب څه فکر کوئ د نوي قرارداد په صورت کې به پاکستان د افغان سوداګرو ته خساره ورکړي؟ ځکه دا پروسه اوسنۍ نه ده چې پاکستان دا کار کوي. تقریبا موږ په تیر شل کلن دوره کې هم همدغه مسایلو سره شاید بولو، کله به چې پر یو سیاسي مسله راغلله نو پر افغان تجارانو به یې فشار راوست. دوه موضوع ده. یو موضوع دا ده چې موږ باید بیمه، بهترین بیمه په دنیا چیدی، مثال بیمه لوس یا بیمه بیمه د بانک جان یا نور بیمه چیدی، هغوی تشویق وکړه لکه بیمه مرکزی افغانستان، بیمه ملی چیده لوس سره شریک ده. بیمه د دواړه ملکونه هم د پاکستان هم د افغانستان بیمه تشویق وکړو چې د قرارداد بیمه سي، یو تجارتي قرارداد چې وسي هغوی باید بیمه کړو. او بینلی جوامع لکه عربی هیوادونه چی دی، لکه مثال نور سازمان ملل دی، نور بخشونه په سویس کې اتاق سویس دی په دنیا کې، هغه مثال اهل منازات کې اهل منازات لپاره هغوی سیستم لري چې بیا که نه که خدای نخواسته به دې قرارداد که تخطی اوسی بیا هغه باید جریمه سي. زه دا وایم چې باید جریمه، یا پاکستان یا افغانستان هر چا تخطی وکړو باید جریمه سي. داسې یو قدرتمند او ډېر شفاف او ډېر با عظمت قرارداد چې ټول بیمه ولري او حمایتي چتر ولري که ایجاد سی بیا او مشکل حل کیږي. اوس خبره داده چې اکثرا حاکمان ملکی چیده چې راستی خپل مسند قدرت په پاکستان که بیا لاره خلاص وي، د مشکلات به نه وي، بیا چې مثال یو خلا د قدرت هم راستی هلته بیا مشکلات وي. و همیشه څوک ضرر کوي؟ د افغانستان او د پاکستان دواله تجاران، دواله اغه بیچاره خلق، اغه کسبکاران، اغه کشاورزان، اغه خلق چې یو لغمه دوده یو کال زحمت کوي، یو شی زراعتي شی اوس لیږي، مثال لکه عام ده، لکه کیلی دي، لکه نور امتیه د پاکستان یا د افغانستان، هین د افغانستان د تاریخ نه آسیای مینه ته دوی لیږي. اوس هغه په ضرر کې ده. دا خو ډېر یو ډېر ظلم ده، در ظلم د خپل ملت لپاره دي، نه دي نه افغانانو لپاره، موږ ته خپل دوی ته یو ظلم دي. دغه درته وایم. ډېره مننه کوم د اقتصادي چارشنو کې خاله عبدالهادي فرهنګ.